جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات. إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات، ويا قاسي الحاجات، ويا كافي المهمات، ويا نافع البريات، ويا حل المشكلات. أغثنا أغثنا يا إلهنا، إنك على كل شيء قدير. ربي يا لديكم والبرج مهنتكم عائشة جبريل مقرد يا الذين تلاوة فعقل مجلس بل فرقاء سوى بشرة فتقول مقول تشكرون مخرجين ومنتزمين خاصة زموك أبيل مدرم يوسف بشر حضرت مولانا عاشق نعماني سے رحمت برکاته فتقول مقول وعمر کی جن کی نبی اللہ برکاته الله تبارك وتعالى يتقسم شرعه زي رسالة تتخفي نبوة تعميدي وفي تنسيق وتعميد تفقي جنوه أو تغيير حكمة كل تدور التوفيق الله تبارك وتعالى تبارك شرعه تدور مدور التوفيق باقي وتنبيه الصلاة والسلام تدين عقيد ختم نبوة حواس ليك كل تبدلين بليك تسيب زيك أو أي محلين أو مسجد أي مدرسين أسكن ورس الله تبارك وتعالى الذي مشرعه بدون بركات وجهه يسمون ذلك تحصيل أنبياء ووراء علماء وشرعان وزمان منتظمين بأن يكون علماء بدون بركات وجهه الله يكون مدرسين وعلماء ويتبعون يكون بدون بركات وجهه الله الذي مسلمان وعبادتك يا الأذنان وتحدث وتعلم وأكيدون وتلمدين المبتدعين وتعلم وأكيدون زمون مسلمان وعبادتك يا الذين علماء توفیق راکړي چې صحیح انداز کې صحیح الفاظو سره صحیح لهجه کې په ښایسته مسیح انداز کې د عوامو د خپل دین بیان کړی شي. یا الله د هغې لپاره موږ ته شر صبر رانصیب کړي، اسباب د رسول رانصیب کړي. یا الله معیوب ساعت موږ ټول رانصیب کړي. یا الله خپل علمي مدد زموږ ټول سره شامل حال کړي. یا الله د عقیدې ختمېدو او د عقیدې توحید په هر میدان کې څومره جماعتونه مذهبي خدمت کوي، کارونه کوي، څومره سیاسي مذهبي جماعتونه د دین خدمت کوي، یا الله د ټولو مددګار شي، یا الله د ټولو محافظو مددګار شي. یا الله زموږ د خلک پاکستان، یا الله خلک بغداد او د خپل وطن یا الله حفاظت وکړي. یا الله د دې ښایسته ټول خلک د دې ملک محافظین او د اسلام محافظین مشران وګرځي. یا الله زموږ د ټولو